بچر تلاړي نه غب نه لګوم د پین سره دا رنګ زله ورخه پکې کم چې تا وکړ از ما زله دی ولی را مات کې لا سلامونه ملګرو تاسو ټول امید لرم چې تاسو برو جوړې دی وخت کې ز لایف یما ډی ټیم پس په لایف راغلی یما مینوالو تاسو مرانه خفه شوی انټرټینمنت کوم نه ولې چې ډیر زیات مصروف یم ټیم نه لرم ټول سلامونه ماته را لګي د ټول ډیر مننه سلامونه کوم ټول ته څنګه تاسو ټول امید لرم چې تاسو برو جوړې او چې سونه هم مسافر دی بهر ملکونه کې دی امید لرم چې ټول برو جوړې الله خوشاله باد ساته سلامونه وعلیکم السلام عبدالقدیر نفیس خانه مننه قربان ولی الله وی کال می خا ټول ته به زه کال کومه خو زما پهله هیله دا ده چې تاسو زما دا لایف شیر کړئ چې څونه ګروپونه تاسو سره دي مینهوالو دا ګروپونه کې زما دا لایف شیر کړئ چې زه بیا تاسو سره نن نه پس کوشش کومه روژه م روانه ده چې زه تاسو سره ټوله ورځ بیا لایف راځم او زه غواړم چې دا لایف در سره شیر کړئ او موږ به ټول ته کال کوو زما لایف راتلو مقصد دا دی چې زه ټول مینوالو سره خبرې وکما زما مینوال باندې ډېر خفه کیږي چې زه ټیم ور نه کما نو تاسو ټول چرته یې تاسو ورکه بیخي ورکه پته مونږ لګي مینوالو بیخي راځي کال به کال باندې ور سو کراوالو چې مونږ سره سو کال باندې خو زه هغه سره په کم چې کم زما دا لایف شیر کی چې څومره کم سره دا لایف شیر کی ماته دلته آپشن راځي صرف هغه ته کار کومه څنګه دوستانو نو ټول تاسو خې وخت سات نو خطريږي مسافرۍ مو څنګه تیریږي او په کور کې امن امان دي خیر خیریت ته دا موږ سره سو په کال باندې راغلو ورورا د چا چې نتورک ټی کې صرف هغه ته کال کوم خه او دا لایو را سره دا لایو در سره شیر کی اوري روزانه ستا شکل نخ کاری ماته یار ستا شکل ماته نخ کاری نو زب بل سو په کال باندې راواله ما چې سو موږ سره په کال د چا نتورک بالکل ټی کې نسی کاکړ برابرو خا دوستانو لایو در سره شیر کوی چې څومره زما مینوال ناس ټول د سره لایو شیر کوی نن په زما کوشش ته چې زه تاسو ټول سره به لایو راځم خا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه روجان خې جوړې سال دې سلیم کوکو په خیر خیریت دی الحمدلله ته خې جوړې طبیعت ته خده خیر دې شکر دې ته وای ته څنګه چرته کې ناس چرته کې قربان بس دا کوم مسافرې کې یو کوم مسافرې کې دوبۍ کې خا دوبۍ کې خا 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 زکه دونه خپل چې په دوبۍ کې ناس ته او دا غمل ملګری را سره دی دام دلی دی دوبۍ کې دی ته څنګه ته څه په لوانه خې جوړې څنګه برابر ټیک ټاک په لورن په کراچي کې ول دی دا هوټل والا دا الګ سره دی ویډیو جوړ کړی ولې اخا سیدا اغاز مون کلیوال دی اغاز مون کلیوال دی نه دا هغه ته چې ورغلی وې هوټل ته اخا سیدا سیدا دې ته ورکه دې سره کوله کوم دی بل سره دا چرته یار مونږ لکل راځي دا دې ته کس تور کې دې سره خبرې وکم تاسو به ورسته غنیږه ما انا ته غړان خوشې نه دې مونږ نور څنګه یې سلیم خان الحمدلله تاسو سره خبرې کوم دا غته موبایل ورکې نو به زه تانم کال کټ کوم نه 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 اس دا خو دا خبره وکړه ول دې مونږ دغه ته ورغلی ول او چی شي کلیوال ته پکړه زه چې دوبه ته درس مزه تاسو سره سلام دوا کوم دا غوړ زه خو مینوال زه خو څوک نه خفه کوم زه ټول سره ملاوي بالکل
بالکل بالکل د دبي ته چې راشي مونږ به ضرور د تا سره ملاویږو او ته به د مونږ سره ملاویږي تا کال د کاست واش ولا مای ته بس خسړې ته به خي خبرې کوي ته باغه کوي ته غته ټلیفون ورکونو دا خو ګوره دا خو دا مکوونی تاسو کوټه کې د کم زیتا نه نه دا خو د ازمان ډوال دی د ازمان ډوال دی دا خو غلطه خبره نه ده د ازمان ډوال دی دا خو ستا ډیر پین دی دا ستا پین دی پین ته يم دونه په عزتي ګورې یار نه غایې یار خلانه کې تور سره وګایې تور سره وګایې علاقه یار مونږه پین ختلې مونږ لایک کمنټونه ور کړې دي نه دي نن دوی دا وینه دا دایستا پین دی حقیقت دی دایستا ډیر پین دی سید د سره وګایې اوس دی خپه شو ما خفه کې ګزه ما ورورې دا خبره نشته خو ما مته دا او چې زه یو پین ته سره دا خبرې کې نه ده زما مطلب دا نو زما مطلب دا چې زه یو چې یو سره زګنیګم نو بل تاسو ټول بیا راټول شئ مونږ خبره واره مونږ ته دا شکل نه نش خرابې او دی لګ سپین دی نه دی مونږ ته پته ولګېده دا د سپین د تور خبر نه دا د زړه خبره ده قربان دا زړه خبره ده بالکل وست پر وست پر ښه خبره باندې رالی نو خدای دا په دا باندې نه دخ کیږي پیږي ما سره کې خوشا پلوانا کینه خپکیګه ما غپ ولاګه چرته لاړې نه غپ نه لګوم د پین سره دا رنګ زلو ور خپکی کم چې تا وکړ از ما زړه دی ولې را مات کی لا دا بیا وګور ستا په زړه کې ما ستا زړه ما نه دا مات کړې ستا زړه شیر دې قربان خبره وکا نه نه کوم کله به راځي واپس پاکستان ته ها نو تاسو په دوبه کې کم ځکی تاسو منګا ولنۍ زله راغلی یو ناشنا خلګي وسمه یولس پی کیږي راغلی مزدوري پچې نو آسی شو افغانستان راغلی نه نظر پاکستان تللی خا پاکستان تللی خا خا بزخه وخت ولري او د څه کار کو زما د لایف د سره شیر کا پهلوان ته موایا پهلوان ته ورګه زغه سره غږیږه مد ودري خبرې کومه خفه شو مانه پهلوان ته ورګه دا پهلوان سره وای پرې دو په اورور می بس دغه شل تا ستا د وجه نه وځ دی پر ما باندې کپه کې نه دی وای ورته وځاړه نه نه دا دا خیر دې زما خوشاله کم ستا د پاره بز خوشاله کم منت زاري بولته وکم بالکل خدای وس خپشل وای زما زړه رامات کول دا خبرې را توکل نه او ورکا ايش پلوانه غپو لگا بیا ګوره اوس په ارمان وکي بیا د کال کټ مې د بیت ته تا کال نه ملاوي کی دا مې وانه دا وای وای زبیا په شخصي کې تاسو سره لایو راځم بالکل شخصي کې تاسو سره نه غږیږم مخفه نشو قربان زه خو نه زنور مینوال تم ټیم ور کوم دلته ډیر مینوال د سینا سي چاغو ته ټیم ور مننه مننه یو جان مننه مننه ته دې شپې دې کارت بیا دې ګرو مونږ بل څوک په کال مینوال ولي شي زه صرف یو سره ډیر ټیم نه ور کوم ټول مینوال ته ټیم ور کوم او زه واړم د لایو سره شیر کی او ډیر خلک ته پوښتنه کی چرته کی روزا زه خو پاکستان کې ما او په کراچي کې ما او چې سونه هم خلک دلته کال ما ته کی ټول لایو د سره شیر کی مینوال ټول دا لایو شیر کوي زه صرف بیا هغه سره په کال مې کوم سره لایو نه شیر کی هغه ته زه په کال بالکل نه کوم ول څوک ما سره خبرې کول غواړي هغه ټول ته زه موقع ور کوم خو لایو د سره سره شیر کوي ملګرو ها مونږ سره بل څوک دی مونږ راخلو بل څوک چرته شیخ ګورو شیخ مو شیخ راګیر کو شیخ رګه په لګو